ځنګله ته ښه راغلاست. لیکوال بهاونا مینون، انځورګر کویتا سینګکال، ژباړه د درخت دانش کتابتون، ژباړونکی نجیب الله شایدا، ویونکی ملکه حسینی. تخمینه غواړي له ځنګله څخه لیدنه وکړي. د هغې ښوونکي ټولګي ته د پړانګانو په اړه کیسه کوي. تخمینه مینه لري چې د ځنګلونو او څارویو کیسې واوري. یوه ورځ د هغې هیله رښتیا شوه. د ځنګله یو ساتونکي خبیر کاکا تخمینې او د هغې ملګرو ته د کانا د پړانګانو له ځنګله څخه د لیدنې بلنه ورکړه. تخمینه او د هغې ملګرې ډېرې زیاتې خوشحاله شوې چې ځنګله ته به ځي. له ښوونځي څخه تر ځنګله پورې 4 ساعته د موټر لاره وه. کله چې تخمینه له موټر څخه راښکته شوه، سمدلاسه یو قوي لاس له هغې سره روغبړ وکړ او بیا یې د هغې ویښتان ګډ وډ کړل. کانا ته ښه راغلاست. دا خبیر کاکا و. تخمینه او د هغې ملګرې شکریه، ملالۍ او نفیسه له یو بل سره نږدې ګرځېدلې. په دې وخت کې شکریې وویل: په هوا کې بوی دی، دا د ونو او پاڼو بوی دی. شکری زیاته کړه: هوا پاکه ده، لکه په صابون کې چې مینځلي وي. اوس لمر په لوېدو دی. خبیر کاکا او د ځنګله نورو کارکوونکو دوی ته د ځنګله په اړه وویل چې دوی یې سبا وګوري. هغوی نجونو ته د حیواناتو او مرغانو آوازونه کول چې دوی واوري او وی پیژني. بله ورځ تخمینه د سهار په 5 بجو پاڅېده. ساړه دي. هر چا خپلې تودې جامې راواخیستې. ټولې په موټر کې کېناستلې. عباس کاکا د ځنګله لارښود وویل: زموږ په شاوخوا کې اوږده واښه دي چې په لرګي پوښل شوي دي. تخمینه کولی شي په خپله سړه او پاکه هوا احساس کړي. دا د جوارداره پاڼو په شان خوند کوي. عباس کاکا وویل: زموږ د موټر تر شا دوه لیوان دي. هر څوک په ځیر سره واورئ. دوی د اوږدو واښو د ژژش غږ واورېدو. د وچو پاڼو تر پښو لاندې کېدو غږ ته به وایې چې لیوان ورو ورو ځنګله ته راځي. عباس کاکا ورو وویل: یوه غټه اوسۍ چې سمیر نومېږي د سړک کیڼ لاس ته ولاړه ده. اوسۍ خړ رنګ لري او پر خپل سر غټ ښکر لري. ټولې کیڼ لاس ته متوجه شوې. خاتک خاتک، سمیر منډه کړه او دا د یو هارن په شان غږ و. تخمینې او ټولې نجونو وخاندل. ډېر ژر هوا سړه شوه. عباس کاکا وویل چې موږ اوس یو سیند ته نږدې یو. تخمینې د اوبو د شرشر غږ واورید. له ونو څخه یو شمېر مرغانو آواز وکړ. فیو فیو، پوځي وویل، هغه یوه شپېلۍ ده. عباس کاکا وویل: هو فوزیه جانې، دا د ډزو غږ دی. کی کی، او دا غږ چې تاسو اورئ د ځنګله د بلبل آواز دی. نرمې پاڼې له پاسه را توی شوې.
کوچني بیزوګان په دې پاڼو کې ځانونه پټوي. تخمیني یوه پاڼه چې راولوېدلې وه راپورته کړه. دا پاڼه تازه او پاکه وه، د ځنګله په څېر. موټر د لوړو غرونو پر لور حرکت وکړ. عباس کاکا وویل: دا پورته تلونکي بوټي ونیسئ، وګورئ چې د یوې قوي رسۍ په څېر دي. د دې پاڼې د پښې په څېر دي. هر یو په نوبت سره دا بوټي ولیدل. عباس کاکا بیا وویل: دې بوټي ته مهرول وایي. دا پاڼې د کوچنیو کڅوړو د جوړولو لپاره کارول کېږي. پیون پیون، تاو ستاسو تر شا دی. عباس کاکا ډېر خوښ و. تخمینی پوښتنه وکړه: هغه رقص کوي؟ عباس کاکا وویل: هو، د هغې بڼې د ژمي لمر ته ځلیږي، کاملا د غرونو د کاڼو په څېر. تخمینی وویل: ښایسته دي. اوس نو ټول اوږي شوي وو. هغوی د سهارنۍ د خوړلو لپاره د ځنګله په کمپ کې ودرېدل. هلته خبیر کاکا یو اعلان وکړ: زموږ د کمپ یو څو فیلان دلته دي. دوی به هېڅ بده ونه مني که چیرې تاسو په آرامۍ لاس ورکړئ. ټولې خوشحاله شوې. ډېر ژر به تخمینه د ترافیل خوا ته لاړه شي. خون بیا غږ راغی. عباس کاکا وویل: دا پړانګ دی، خو ډېر لرې دی. ممکن تاسې لیدلي یاست او غواړي تاسې په دې پوه. تخمینه او د هغې ملګري په خوښۍ له پارک څخه ووتلې. د تجربې لپاره ډېرې لارې شته. دوی ته د دې انتظار سخت دی چې بیا به کله د کانال له ځنګله څخه لیدنه کوي.